بیا مرکلی تاسو ټول خوګولې دونکو ته په دې لږ چې خو وسی ټول ځوانان مت ترڅنګ ولاړ دي هغه ځوانان چې قهرمانان شوی دي هغه ځوانان چې اتلولی ځان ته غوره کړی ده او تاسو ټول مشرقي والو ته بیا هم مبارکي وایم خدای دې وکړي چې تل دغه سي زلاند وسی او دا کپونه څه چې په دې کابل ښار کې دي دا ټول مو خواته درکښ کوي څنګه دي سه خوله دې سمه دلته ته ځونو مسابقې کړې دي نه نه هاي تا خبره سوي چې هر څوک تکړه هغه دی وي هر څوک چې تکړه مغه دی وي ما و خبره ته وا زکه خبرم چې کومه خاطره جالبه خاطره لري دوی لاغله چې ځان سره کله کله خان دي چې در په یادېږي چی شی واغه خاطره جالب میوانچان روزه که مسابقه ختم شد نخن یک خریده پیش ما بود که وسایل های دفتر بود آرایشی و میکاپ و یار که گرفته بودیم و همو همکار ما که بود و رو پاس بدوش ما داده بود کیره بیار ما اتفاقا وقتی که خلاص شد برنامه خستم بودم خیلی زیاد ما یه واسه کمو خرید داره بگیرم یا خرید دیگر که گرفتم ده اون نالقاق بودک یا باز بکنه کل نالقاق و او رو چی کدی؟ چون رنگش همون چیز بود او خرید نالقاق هم آورده بود تالا بود همون جا بالده نه اگه خلطه دی ارزه که ما پریدادی سه نوزه سه خبرم چه تو والا که پدری دوده مور سه تا مجبوره مغده گرسی دوده طوله تا تا رو بخاطر میوان مانده بوده خیر سه عادی سه افای اغا سوک ده چه طول زوره یعنی سوک دی ورز نلری نو صفای سه یه او بلا خبره دوی خود طول و گرسه دوی طول ولی ده دوی طول اتل ولی ولی ده ته تاسو دوړو غرڅه چاله دلی دلای بیا مې تاسو شک ولا نو وبي سه بابا یا ګرخم لاغنه کته شچید دلته نفری سره سره کمنټری بکې سره سره کوسل دودري ودري شروع بکې صحیح ده او ګار نه کونی کمنټری عادي صفای او نوابي دا په ډیر ځای په وتراز راځه اوس شو کې چې شوبات تک نه کړی سلام ده خواه کفال ده خدای لقاره اونو درشم پانه آنه مغازه تو باشه تو تیلا میکنه که نمونی شیر مرا که تیلا کد بول پا پنه نکی ای شورش را غلا بیتولی ای شورش را بیتولی رازی ده خوشو نو تو خدای تو ما سر زن وحی لکال تو چی دیلو سر زن میوان سر سنگه رازی یو بل سپاتی دید عدیسه یو بل څه پاتې دی هر ځون هر خواته یو رسم رواج لري او چون دلته د نمائندګۍ د نورستان یو څه زیات دی نورستان ولایت د لازم خبره نه جوړیږي چې څنګه موسیقي به پلی کو نه ورته به زه وایم چې هر سیمه ځانته یو فرهنګ لري هر سیمه ځانته یو موسیقي لري من نورستان ته تلیو ادو موسیقی ما میش اوریدل ډیر خوغه موسیقی ده خیر وسه او به پدې کې د غزوانان ډیر خره سا کوي دلته دوه قهرمان سی وی من بلا سنور سره بدرګه کو نه سن کیږي خپل به مو سره ځان بدرګه کو میوان جان دا شه ولور یو لس میاشت چې بدرګه کړی نو د سکار به کوچ من او تاسو به مو سره شریک شو ها دوه بدرې نفر میدان د سی موسیقی دی پلیس وبې کوچ څنګه دی به واسه منګر کو سلاړ شو کنه صحیح لزه Thank you.
راځي چې ټول نننا کور مو ودان الله متلم سه خوشاله لره خیر وسه سلامت قدرون دنکو دا وده نن ورځ خبرونه البته د اتلولی جشن ته ول منزه او کور مو ودان سلامت بیا د هم د زړه تعالی تاسو ټول ته مبارک وي او خدای متلم سه زلاند لره ان شاء الله بیا به هم راتلون کې کال کې وبل سره ګورو سید استاد کری صاحب یو ورکه پیغام دی غواړم او مخپلې وادوالو ته څه ویل لري میوان صاحب ډیر خوشول چې دا تزونه ټول ځوانان رااله او یو بل سره مینه محبت باید دا چې د هر کال دغه سیو شي یو بل سره مینه محبت پیدا شي اتفاقی پیدا شي موږ افغانستان خلک چې ټول د سې زوریدل خلک یو ولسونه یو نو دا د اټک نم یو جهان مننه د موبی ګروپ نو لمر ټول لیدونکو او ریدونکو ته چې د مبارکي ورکوم د زون شرق ته خاص کر چې موږ د قهرمانی وګټله او ټول دی الله باندې خدای دې نور ته مجرون ورکړي چې کال ته غوی له خیره قهرمانان شي کوشش وکړي تاسو ته ولې وګټله موږ دنده دا و چې تاسو رو وغړو ځانګړي خبرونه ته سره ونیسو یو څه مو ځانونه ستړي کړ نو زه تاسو دنده هم دغه ټول په یو غږ وایو چې زنده باد افغانستان صحیح ده ادي صاحب ته پکې ښکارې نه ځکه تا خو نه چارته راسته ولاړ ټول به سره یوځای شو او وارد همدغه تا سره به یو دوه درې زنده باد افغانستان الله پامان ما ته جه سلام